د دې پی ڈی ایم والا د دې نواز شریف لا د دې شهباز شریف لا او د دې ډیزلی لا ډیزلی ورته ستا من ولی لا دا ټول ورته ویم د دې د لاسه پاکستان غرق او تباه دی بیا خو دې ناراضي زه خو یم چې زما راتلونکي نسل به هم دی له اوټ نه ورکي ته څه وایې چې دا کرونه کسان نور لګیا دي د پی ڈی ایم سپورټران دي دا غلط دي ټوټل دا ټوټل غلط دي چې کم سړی دا ټول ګناه کې هغه سړی دغه چې چا پی ڈی ایم له اوټ ورکړی دی چا نواز شریف له اوټ ورکړی دی نن چې غرق او تباه یو د دې د اوټونو د لاسه غرق تباه یو عمران خان اوس هم زنده آباد کال بعد هم زنده آباد او لس کاله بعد هم زنده آباد زما د مرګ له بعد هم زنده آباد عمران خان زنده آباد نورې خبرې به د پی ڈی ایم را سره نه کوي بس بند کړه کیمرا میمرا بند کړه بس دی ای خو وای چې دا د هغه د ناقصه حکمت عملی او غلطې پالیسو نتیجه ده نن چې دا ملک په دغه دی ولاړ دی زر ته خبر کوم دا خو کټ کې نه کټ کوم یو خبر هم نه کټ کوم څه چې تاسو ویلي دی هغه ټول ویلي سلامونه احترامات او نیکی هیلې د خپل رور محمود جان عمرزی قبول کې ګرانو کتونکو یو داسې شخصیت را سره ناستې یقینا چې سوشل میډیا استعمالوي بیا به دغه شخصیت خامخا پیژنې صدر اکبر خان په عرض کې به تاسو ته مخې ته درغلي که کوم زمونږ خویندې دي زمونږ وروڼه دي خو چې موبایل ازادوي سوشل میډیا ازادوي که هغه د لر دی که د بر دی خو صدر اکبر خان به هغه پیژني نن به هغوی سره د دغه پی ڈی ایم په دغه حکومت باندې خبره کوو او د هغې نه مخکې چې د عمران خان کوم حکومت په هغې باندې به خبره کوو چې دی هغه حکومت ښه ګڼي که نه دا اوسنی حکومت ښه ګڼي صدر اکبر خان صاحب ستاسو شکریا ادا کوم یقینا چې ستاسو ژوند ستاسو وخت دا ډېر زیات قیمت متی دی د نن نه یو کال وړاندې په دغه ملک کې د عمران خان حکومت بیا د پاکستان ډیموکراتیک موومنٹ کم چې پی ڈی ایم په نوم مشهور دی مولانا فضل الرحمن د هغې مشري کوي ګڼې پاټۍ راغونډې شوي دي څه وایې هغه حکومت خو د عوامو دپاره که د حکومت خري بسم الله الرحمن الرحیم یو جهانه مننه چې تا دومره قیمتي ټیم راکو او دلته پېښور ته راغی او ته مال دا تپوس کې چې هغه حکومت خو کدا خو تا دا مولانا پلی رحمان خبرې وکړي تا دا نواز شریف خبرې وکړي تا دا شهباز شریف خبرې وکړي تا دا ایمن ولی خبرې وکړي تا دا ټول پی ڈی ایم یاد کو دا 13-14 پاټنې دې ټولې یاد کړي دی یو ځای شوي چې موږ به ارزانی راولو دی خو ارزانی را نه وسته خو دومره ګرانی را وسته چې بیګام یو نیوز کېدو دا هونډا یو کمپنی ده د هونډا سیویک سو دا غټ غټ ګاډي جوړوي هغه هم بنده شوه ټول فیکټرینې چې کمی دي هغه هم بند شوې غریب خلک چې کم دی دې ټایم کې په سوال کولو ته دوی مجبوره کړي دي دوی بیا دا اوړه راوکل چې موږ اوړه پی سبیل الله ورکو هغه اوړو کې 45 کسان مړه شو زه درته اوس یو خبره کوم ستا په دې میک خبرې کوم ستا په دې کیمرې دا خبرې کوم دا هر میشت له بل کور ته راځي د ګیس بل راځي د بجلی بل راځي پولیو والا راځي ساسکې درته اچي ولې دا اوړه هر یو کور ته نشي وړی بالکل دومره کسان دی سره څکه میشته چې هر کور ته دی اوړه نشي رسولی رسولی شي خو دی موږ له خیرمار جوړ کړل زموږ شهباز شریف چې کوم وایي چې موږ یو خیرمار موږ یو خیرمار زما عوام هم خیرمار دي ټکونو پسې منډې وایي انګریزان موږ پورې خنداګانې کوي انډیا والا موږ پورې خنداګانې کوي بار ملکونو والا موږ پورې خنداګانې کوي زموږ ایمج ختم شو ټکونو پسې زموږ هغه زنانه چې چا د هغې لوپټه بار نه ده لیدلي زموږ هغه خویندې میندې چې هغه چا د کور له بار نه دي لیدلي دې وړو پسې راځي ولې چې د خاونې کار نشته روزګارونه نشته دې وړو پسې روزي ډیر داسې وي چې وړو ته رای سر ته پرتی او ساتې ختلي زه دا پی ڈی ایم وال ته خواست کوم چې دا 15-16 کسان 15 کسان دي کې هلاک شو شهیدان شو مړه شو وړو دپاره یو میډیا والا هغې له نه دی ورغلی تا به په دې چوکونو کې د عمران خان وخت کې کتل که چینی به 10 روپۍ ګران شو 2 روپۍ به لیټر تیلو ختل دا به ورغل میک به ورته په خوله کې ورکړی چې مهنګۍ کم ځای ته لاړه اوس چې مهنګۍ عروج باندې دا دنیا موږ پورې دا دي چې خیرمار رانه جوړ شوي دي یو میک والا نه راځي په بازار کې به تو نه ویني چې څه ګران شوي دي کم وخت کې بیلر تیل چې کم دی په ډالر په 120 عمران خان په 150 روپۍ لیټر چلول اوس په 65 دی په 350 لیټر دی غالبا لس کم یا لس سیوا وړو ته وګوره چینو ته وګوره هر یو شی مړه یو امرت سړی والی دی روژه ماتې کې ځا 400 روپۍ کیلو امرت هندواڼه په 60-70 روپۍ کیلو هندواڼه په ښه هندواڼه به د عمران خان په وخت کې به په 45 روپۍ ملاوي ده امرت به په 75 روپۍ کیلو ملاوېدل هر یو شی به ارزانو سیوان خو پرېږېده
زه مړه وای زه اسې مې هغه دماغ خرابېږي ودیږي چې دی څه کولی شي دا دا نواز شریف دا شهباز شریف دا زرداری دا ملولی او دا ډیزلی دا ډیزلی مولانا پلی رمان هم ورته ویل ګناه ده دی چې راغلی دی دی مونږ خیر ته کینولو دی مونږ سوال ته کینولي زموږ زنانه زموږ تورسرې زموږ خویندې میندې په سړکو باندې دی راخ کې دی د لاسه هلکه اوړه ورکوئ چې میسج راغو سړی ورسره کوي ټرک ورسره کوي کور په کور ورسوي ځای په ځای ور ورسوي نن به زما زنانه پکې نه مړېدي نن به پکې زما مشران نه مړېدل نن به مونږ پورې پاکستان کې خلک نه خاندل نه خو د شهباز شریف لور ورپسې وړو ته منډې والې دي نه د مولانا پلی رحمان کور والا ورپسې منډې والې دي نه د هغې د نور او دویمه خبره واوره دا عوام چې کوم دي که نه دا صرف د مولانا پلی رحمان نه دي دا د پی ټی آی والا د جمعیت والا د ټول مشترکه عوام دي گرانی پا ٹولو راغلی دا سیوا پا عمران خان ندر راغلی عمران خان دی زان ملکو یو تانیس کرپشن پی ندر پیدا کرده او زبیام دی پی ڈی ام والا توی ما او ستا پا دی کمره ویم اللہ خوشتا کرن تاسول اللہ ایر دی مولانا پلی رمان تال اللہ ایر دی شابا شریف اللہ خویا پلی شرمانانو لرمانانو خوالده دی کام چې تا له کوم سړی اور در کوي د هغه د خدای خونه تباه برباد کی تا خو ملک غرق او تباه کړی دی الله پاک به نور څه نشو کولی د خدای د رسول خاطر وکړئ په دې غریبانانو رحم وکړئ په دې غریبانانو رحم وکړئ نه تاسو نه ګڼئ چې هغې وخت کې د عمران خان حکومت و نو په هغې وخت کې د پاک د پی ډی ایم کسان چې کوم هغه په سړکونو چوکونو باندې لکه څنګه چې تاسو ووی احتجاج به کوو نن د پی ډی ایم حکومت دی د عمران خان پارټي ولې د عوامو سره نه ودرېږي چې هغه سړک ته راشي هغه احتجاج وکړي هغه د عوامو د کم غم چې دی کمولو کوشش وکړي عمران خان هر شپه د هغه تقریر وګورو همدا بوی هغه هر شپه روژه ماتی خپلو ورکرانو سره کوي بې وسه دی 144 په هغه باندې دفیې راغی د کور روزي هم هم دپه ده که باتروم ته ځي هم هم دپه ده که ګاډي کې سوریږي هم هم دپاره دپې دی سره ختمې شوې خو عمران خان سینه غټه ده چې 10,000 د پی پی ور لګوي بیا به هم دلته کې وي او هر شپه د هغه د ګرانۍ خبرې کوي دا دومره د پی په هغه ولې لګې دي دا زموږ د عوامو غم دی ورسره هغه خو یو شاهزاده و یو باچا سړی و د دنیا دولت او شهرت ول الله ورکړی و خو زموږ دپاره او زموږ د غریبو خلکو دپاره هغه راوتی دی الله دې ولې سم نه کوي الله دې ورته زموږ زندگی ولګوي نر سړی دی پښتون سړی دی او د هغه وخت کې د هغه وخت کې اس قسمه گرانی نه دراغلی کو شی به گرانی 2 روپیه به گران شو 2 روپیه به خو چې دا د غد ناقصه حکمت عمل او غلطی پالیسو نتیجه رنن چې د ملک په دغه دی ولاړ زرته خبر کوم دا خو کټ کې نه نه کټ کوم یو خبر هم نه کټ کوم سچ تاسو ویلی دی غو ټول وی کله چې د حکومت ختم شو او ډالر په غش پر اپری وته وی زمونږ حکومت را غو ډالر را اپری وته تا به قتل کنه چې کله خکار بو شو دا مونږ وکړو نو دا گرانی چا جوړه کړی ده دا پی ڈی ایم والا جوړه کړی ده ټول ډالر چې کم دي دي خو پیسې شته نه په بار ملکونو کې دا ټول خلې دي دا به تختی پیسې خو دي په بار ملکونو کې سویس کې ټولو کې پرتی دي ډالر دي چې څومره پیسې سپکیږي دي ډالر اوچتیږي دی به تختی دی چې کله گرانی را ولی کله غلط کارو کې ویده د عمران خان د وخت را روانه ده تاسو خو اسمبلی ماته کړی په دی وا تاسو خو عمران خان لیږلی په دی و چې مونږ به ارزانی را ولو مونږ به ارزانی را ولو زمونږ تجربې ډیرې دي تون نالت ستاسو په تجربو وي تون نالت ستاسو په کارونو وي او تون نالت ستاسو په پی ډی ایم وي ټول څه ګڼی عمران خان به دوباره راشي ځکه چې هغه دی نه پروګرامونه ورته داسې جوړ شوي دي چې کاغه ډیرې خبرې داسې دي چې داسې نه لګي چې هغه راشي تاسو وایې بالکل به عمران خان راځي زبردست پر راځي ځکه چې عوام طاقت ته ورسره د الله والا خلک ته ورسره دواګانې ورسره خلک کوي ان شاء الله عمران خان به راځي او ډیر طاقت سره به راځي او د عوامو لیډر به راځي هیڅ قسمه د بل چا لیډر به نه راځي د عوامو لیډر به راځي ګوره تاسو د عمران خان مکمل حمایت کوئ مکمل حمایت کوئ خو د پی ډی ایم هم په زرګونو په لکونو په کروڑونو دا غم پالور دي هغه وایي چې دوی ښه دي او زما خپل خیال دا دی چې د عمران خان ناتجربه کاری ګوره ډیر نقصان کړی دی د ملک لیور کړی دی دی دا تجربې مې وکتی د پی ډی ایم والا ټولې تجربې مې وکتی تنخواهدار سړی پکې غرق دی مزدور سړی پکې غرق دی د دې پی ډی ایم والا د دې نواز شریف له د دې شهباز شریف له او د دې ډیزلی له
ډیزلی ورته سایمن ولیدا دا ټول ورته ويم د دې لاس پاکستان غره کو ته باده بیا خو دې ناراضي زه خو ويم چې زماراتون کې نسل بم دې لوټنه ور کوي ته سوې چې دا کرونا کسان نور لګیالي د پی ډی ایم مو سپورټران دي دا غلطي ټوټل دا ټوټل غلطي چې کم سړی دا ټول ګناګي هغه سړی دا غره چې پی ډی ایم له اوټ ور کړی دي چا نه وشل په اوټ ور کړی دي دا ټول ور سره په ګناګي سم دم دي نن چې غره کو ته بایو د دې د اوټونو د لاس غره ته بایو عمران خان اوس هم زنده آباد کال بعد هم زنده آباد او لس کاله بعد هم زنده آباد زما د مرګ له بعد هم زنده آباد عمران خان زنده آباد نور خبرې به د پی ډی ایم را سره نه کوي بس بند کړه کیمرا عمران بند کړه بس